مرګ په سود ناول قدرمنو اورېدونکو سلامونه احترامات مې ومنئ. مرګ په سود ناول شپږمې برخې ته مو زه عباسین صدیقي هرکلی کوم. هیله لرم چې تر پایه راسره واورئ. ما چې د 4 کسانو د وژلو خبره واورېده، طارق نه مې ویره زیاته شوه. باید ډېر په احتیاط مې ورسره خبرې کړې وای. د خندا تمثیل مې وکړ، له شکل نه خو داسې نه ښکاري. عمران وخندل. زموږ ناکامي همدا ده، له خلکو په مخونو او خبرو تېر وځو. کنه د هر چا په کونه کې شیطان ننوتی او یوه نه یوه بدي او ګناه لري. بیا یې شیرین ماما ته ګوته ونیوله. ته اول دا شیرین ماما وګوره، فرشته ښکاري، خو د وسلو په قاچاق کې نیول شوی. شیرین ماما ځمکې ته په کتو شو. د هر انسان نه تېروتنه کېږي. خدای جل جلاله دې زما محبس کې دا دوزخي ورځې شپې زر خلاصې کړي. یو څه هم په دې نه ارزي چې خپلې ازادۍ پرې وبایلو او له کورنۍ لرې شو. عمران په خندا شو. شیرین ماما، په سخته کې هر سړی توبه وباسي. هغه څنګه شعر دی چې توبه هله له شرابو چې شراب درته پراته وي. شیرین ماما پرې وربرګ شو. ما ویل چې اوس روننښلي، خو هغوی د یو بل ډېرې سختې خبرې هم زغملې. عمران نه مې وپوښتل، او تا څه کړي چې دلته پروت یې؟ هغه خوله خبرې ته جوړوله چې شیرین ماما ونیوله. دا یې ښار کې ښځو ته په ګوتو ورکول نیولی. دې خبرې سره زما او د ټولو خندا غبرګه شوه. عمران له موږ نه ډېر خندل. ټوکې کوي. زما د تره زامنو سره په ځمکه لانجه وه. محکمه کې یې پیسې تېرې کړې. هغوی بېګناه شو او زه دادی دلته پروت یم. طارق راغږ کړ. او چې څنګه آزاد شو، په ذمهواري سره درته وایم چې په دویمه ورځ به یا بیرته محبس راځي او یا بهادرۍ ته ځي، ځکه چې دا هره ورځ د غچ اخیستو قسمونه کوي. د هغوی مجلس زما ویره لږ کمه کړه. د پردیتوب احساس مې په ختمېدو شو. ټول مې پېژندلي وو او پوه شوی یم چې په کوم جرم راغلی. وږی بیخي ناقراره کړی وم. له سهار په نهار وم. شیرین ماما پوه شو، ویل یې ډوډۍ ناوخته راځي. اول مو ښه په وږي وهي. خبرې رښتیا وه. کله چې ډوډۍ راغله، یوه مړۍ مې خولې ته کړه، بل ته مې لاس نه کړ. عمران په خندا شو. دا کور نه دی اشنا. وخوره چې وروسته به د دې ارمان هم کوې. بې مالګې ترخې وریجې، اوبه یې نه وې وچې شوې او لنډ دا چې شیروا یې پکې کړې وه. حیران دې ته وم چې هغوی ښه په خوند وخوړه. ما وچه ډوډۍ له چای سره وخوړه او په بې توشکه زنګېدلي کټ کې څملاستم. شیرین ماما دسترخوان ټول کړ او په لمانځه ودرېد. طارق او عمران سره کومه لوبه شروع کړه. ما غوښتل ویده شم، خو ډار، اندېښنو او بې ځایه فکرونو خوب ته نه پرېښودم. دا چې زه چا پسې راغلی یم، د محبس په مامورینو کې دي که بندیانو کې. که بندیانو کې وي، څنګه به یې پېژنم، څنګه به یې وژنم. قاسم راته ویلي وو، هر څه تا پورې اړه لري چې دا د مرګ سوړه څنګه پیدا کوي او څنګه یې ختموي. شیرین ماما د لمانځه وروسته راته خپل څادر راکړ چې پر ځان یې واچوم او عمران ته یې وویل چې ته له 2 توشکو نه یو ورکړه. ما له طارق نه سګرټ وغوښت. مسکی شو. نصیب دې خراب دی یاره، مخکې به دې غږ کړی و. وروستنی سګرټ مې ستا د راتګ په وخت کې خلاص کړ. زما ورته ډېر زړه شوی و. پیدا به نه شي. شیرین ماما ځان ته د سوړ او سور شوي چای نه پیاله ډکه کړه. هر څه پیدا کېږي وراره، خو چې پیسې درسره وي. هغه څنګه متل دی چې پیسو سالنګ سوری کړی. عمران د نسوارو پاکټ راته ونیو. واخله یوه چونډۍ کېږده، د سګرټ خمار به دې پرې مات شي. دا مې زړه بدوي. غځولی لاس یې ټول کړ. ما هم اول سګرټ څکول، خو دلته ګران دي، نو مجبوري مې دا شروع کړه. طارق بالښت ته تکیه شو. باچا هم قرض بند کړی، یعنې ما به درته راغوښتي وو. ژر مې ترې وپوښتل، ډاوۍ په څو ورکوي؟ 200. دا د بهر نه 4 چنده زیات قیمت و. په ټول مې سترګې وګرځولې. که باچا قرض بند کړی، له تاسې نه یو راسره وکړئ. عمران په خندا شو. ده خو له راتګ سره شروع وکړه. شیرین ماما د واسکټ له جیب نه 200 افغانۍ راوایستې. زه بیدار کړم، خو کاش چې په سګرټ دې نه ورکولی. عمران دستي ښي اړخ ته دیوال څو ځله وډباو. حیران وم چې دا څنګه کیسه ده. باچا څوک دی؟ د شپه کې سګرټ له کوم ځای نه راوړي؟ خو زما فکر له هغې خوا د دیوال را ډبېدو ختم کړ. عمران بیا ورډبولو ځواب ورکړ او نور راشاته شو. اوس یې راوړي. هغه له ما نه د سګرټ د راتګ ته ډېر خوشحاله ښکارېده. لږ انتظار وروسته دروازه کې وړه کړکۍ راخلاص شوه. عمران کوټې ته د ننوتي لاس ورغوي کې پیسې کېښودې. د سګرټو ډبی یې ترې راواخیست. اول ترې ځان ته بل کړ او بیا یې پر موږ وویشل. شیرین ماما کلک شو، خو طارق او عمران مجبور کړ چې زما د راتګ هرکلی په سګرټو څکولو کوي. د عمران، شیرین ماما او طارق ټوک کیسو او په یو بل ډزو مجلس ګرم کړ.
شیرین ماما خپله ټوکې نه کولې، خو د هغوی یوه ټوکه یې هم بې خندا نه پرېښوده. شیرین ماما چې هسې زما لپاره سګرټ بل کړی و، هغه یې د پیالې پاتې شوي چای کې واچوه. ویده به شو، ناوخته ده. بیا یې په دې پوه کړم چې څه وخت تشناب ته تللی شو، څه وخت انګړ ته وتلی شو، څه وخت دهلیز دروازه بندېږي او څه وخت موږ پسې د کوټې. په خپل ځای کې وغځېدم، سترګې مې پټې کړې، خو ذهن مې اندېښنو او پوښتنو ویښ ساتلی و. شیرین ماما له خوب نه راجګ کړم چې بهر وځم او پام مې بدل شي. هره ورځ د دهلیزونو د شمېرو په نوبت بندیان 1 ساعت لپاره انګړ کې پیتاوي او قدم وهلو ته وتلی شول. د محبس لوی انګړ کې څو د پیپل غټې ونې ولاړې وې. یو اړخ ته د والیبال وړوکی میدان جوړ شوی و. څه بندیان په لوبه لګیا ول، چا په ولاړه مجلس روان کړی و، څوک په چوتره ناست و. شیرین ماما د یو کس سره په خبرو شو چې د هر چا را پام کېده. په راډو راډو یې راکتل، خامخا به همدا فکر کوو چې په کومه ګناه راغلی یم. یو ځای ګڼه ګوڼه کمه وه، په سیمټي چوکۍ چې د تکیه ځای نیمایي نه و. له ازادۍ نه د محروم انسانانو ژوند ته په فکر کې ورک ناست وم چې ناڅاپه چا په اوږه لاس راکېښود، لکه چې نوی سورلي یې. یو غټ سر خوښین ګرګتي ویښتو والا مې څنګ ته کېناست. زما یې په غاړه د مارش نیج ټاپې ته پام شو. سترګې او څېره یې راباندې ښه ونه لګېده. د ملنډو ډکه مسکا یې وکړه. د محبس موټر ته یې کله راختلی؟ سګرټ مې بل کړ، بېګا یې راوړی. په اجازې یې زما له سګرټ نه ځان ته هم بل کړ. په څه شي کې یې راوړی؟ بې ګناه یم. په کړس یې وخندل. دلته یو هم خپله ګناه نه مني. ځواب مې ور نه کړ. د والیبال د لوبې په سیل شوم. ښه کش کړی لوګی په ما راخوښه کړ. څو کاله بند درکړی؟ ورته مسکی شوم. دومره غټ مجرم درته ښکارم؟ لومړی محکمې 3 میاشتې راکړې. خندا کې په اوږو وټپولم. بیا نو څه شي ته زړه خورې؟ 3 میاشتې خو داسې تېرېږي لکه 3 ورځې. مزې کوه. ځان مې نه خبره وښود. مزې نو محبس کې له کومه شوې؟ غږ یې ټیټ کړ. څه شی دې زړه غواړي؟ په ورور دې امر کوه. بیا یې د کورتۍ جیب ته ننوستی موټی کړی لاس راوویست او ما ته یې ونیو. ونیسه، زه به درباندې لږ رحم وکړم چې له زړه خوراک نه خلاص شي او پام دې بدل شي. خو دعا به راته کوي چې د اختر بخشۍ کې مې 1 کال بند کم شي. ما ویل چې څه شی به راکوي. چې موټی یې لاس کې راتش کړ نو د نخود دانې هومره چرس و. ژر مې ترې لاس شاته کړ. وخت دلته چا ته نه رسي، ته پرې کبر کوې. زه چرسي نه یم. ویل ټابلیټ به درکړم، خو ما پرې سترګې برګې کړې چې نه مې د پکار. جګ شو. بس چې هر څه پکارېدل فقط غږ کوه. داسې مو وانګېرله چې دلته ډېرې غټې خرابې او پټې کیسې روانې دي. دې کیسې له هر څه نه مطلب څه و؟ هغه پسې مې سترګې وګرځولې. د 14 بلاک په دروازه کې له یو چا سره ولاړ او په خبرو. شیرین ماما له لرې راته لاس وښوراو چې ورشه. ما هم د لاس په اشاره ډاډ ورکړ چې همدلته ښه یم. د والیبال لوبه کې یو ټیم د خوشحالۍ چیغې شروع کړې. هېڅ داسې نه ښکارېده چې دوی د بندیان وي، یا به یې ځان عادت کړی و. د چا له زړه نه څوک کله خبر دی چې څه پرې تېرېږي. دا وخت راته یو کس مخامخ د توت ونې ته تکیه کړې وه. ورسره سترګو په سترګو شوم. داسې یې راکتل لکه پوروړی چې یم. ما هم ورکتل. روان شو. اراده یې راته ښه ښکاره نه شوه. د رارسېدو سره یې ګریوان نه ونیولم. څه شته راګورې؟ حیران شوم چې دا په څه لیوني واوښتم. خو تا راکتل که نه؟ هغه د دې پر ځای چې ګریوان مې پرېږدي داسې کلک او څو چټکې یې راکړې. ته ما پېژنې؟ سترګې دې وباسم. د هغه غوسې نږدې زما حوصله ختمه کړې وه. همدا وخت شیرین ماما ځان راورساوه. بلبله دا نوی راغلی، بیا به داسې نه کوي. شیرین ماما ته مې مخ کړ چې ما هېڅ نه دي کړي. هغه سترګو کې پوه کړم چې خوله بنده کړه. بلبل نومی لا هم په غوسه و. بندیان تش راکتل. شیرین ماما لاس نه نیولی ځان پسې کړم. له دې خلکو لرې اوسه، ځان ته غم مه جوړوه. زه لا هم حیران وم چې د دې کار نه د بلبل هدف څه و. په همدې فکرونو کې کوټې ته لاړم. په خپل ځای وغځېدم. پوه شوم چې دلته نوي او کمزوري بندي ته وخت نه ورکول کېږي. که ته له چا سره کار نه لرې نو خلک له تا سره کار لري. ماښام چې عمران او طارق ته شیرین ماما له ما سره د بلبل د لانجې کیسه وکړه، طارق په اوږه لاس راکېښود. شکر وباسه چې شیرین ماما په وخت درغلی. که لاس دې ورسره اچولی وای
نو اوس به دې کوټه کې نه وای. حیران شوم نو چیرته به وم. عمران د شیرین ماما له نسوارو چونډۍ کېښوده. تور رنګ ته یې وړلې او هلته چې څوک تللي به یې ښه ورځ نه ده لیدلې. ټول نشیان، بدماشان او لوی ګناهګاران هم هلته دي. شیرین ماما پښې وغځولې. بلبل همدا غوښتل چې ته ورسره ونښلې او تور رنګ ته لاړ شې. ما شیرین ماما ته مخ کړ. دا بلبل څه کاره دی؟ هغه د تیمور کس دی. تیمور پکې لاسوک شو. طارق سګرټ بل کړ. د بندیانو په سر عذاب دی. پیسې ورکوه، هر کار چې ښایي او هر څه چې غواړي هغه درته کوي او درته یې رسوي. داسې مې وګڼل چې هغه کوم عسکر یا د محبس مدیر دی. او کله چې دا خبره وکړه عمران وخندل. هغه نه عسکر دی نه مدیر دی. موږ غوندې بندي دی خو عسکر او مدیر داسې نڅوي لکه ډمې. عجیبه وه یو بندي څنګه دومره زورور کېدی شي. د هغوی خبرو راته نورې پوښتنې پیدا کړې. ومې خندل. زما خو باور نه شي لکه چې ټوکې کوئ. طارق سګرټ د دیوال غاړې ته وپیچه. ستا لا عمر خام دی. د پیسو زور دې نه دی لیدلی. دلته به په ډېرو شیانو پوه شي. شیرین ماما نسوال دروازې سره نږدې ګزار کړل. زما خو دلته اتم کال دی. مخکې محبس کې دومره ګډوډي او خرابي نه وه. د څه وخت نه چې تیمور راغلی دا کیسه شروع شوې. تیمور په اړه مې اندېښنه زیاته شوه. غوښتل مې پوه شم چې څوک او څه کاره دی. د دې سړي نه خو مې زه وډار کړم. دا څوک دی چې دومره زورور دی؟ عمران سر راکوږ کړ. شیرین ماما یې له موږ نه ښه پېژني. همدا به یې درته معرفي کړي. شیرین ماما غاړه تازه کړه. ما یې نوم ډېر پخوا اورېدلی و. خو اول ځل مې 3 کاله مخکې چې د دې محبس راغی ولید. هېڅ باور مې نه کېده چې په دومره وړو کې ځان دې دومره لوی کارونه کوي. ته خپله فکر وکړه چې یو سړی ځان په 3 کال کې د محبس 1400 بندیانو مشري ته رسوي. دا به څنګه سړی وي؟ لسګونه لوی بدماشان او عمري بندیان دلته پراته دي. په یو یې هم مخته نشي درېدی او خپل رقیبان یې هم شریکان جوړ کړي. د هغه خوښه ده که څوک پاشي شي، څوک دوکاندار شي، څوک تور رنګ ته لاړ شي. شیرین ماما د اوبو ګیلاس پسې لاس ورغځاو. د بلبلو غوندې ډېر نور لوچکان او بدماشان د هغه سره ملګرتیا کې ګټه ده. جیبې هم ډکېږي او سرې سترګې هم ګرځي. هغوی تا غوندې نوي بندیان ته وړیا نشه یي توکي رسوي. کله چې دوی پرې روږدي کړي بیا یې مجبوري په هغه بیه واخلي چې د هغوی خوښوي. ډېر بې عمله خلک دلته عملیان شول. ډېر خلک په وړو جرمونو بندیان شول. لوی جرمونه یې زده کړل او بې لارې شول. عمران په اوږو وټپولم. نو چا موږ ته 400 ټابلیټ ته خوشحاله نه شي. اوس پوه شوم بلبل هماغه کس رالیږلی و چې ما د 400 ډالۍ قبوله نه کړه. ګنې لیونی خو نه و چې هېڅ بې حسه راته بهانه جوړوله او دا چې ولې یې مفت چارج او ټابلیټ راکول. په دې مې هم سر خلاص شو. شیرین ماما د اوبو ګیلاس کېښود. داسې نه ده چې محبس کې یوازې بدي او بېلاري دي. چې ته وغواړې ښېګڼه هم پکې شته. دلته خلک قرآن کریمونه په یاد زده کړل. کسبونه یې زده کړل. له عملونه ځانونه خلاص کړل. ما سګرټ بل کړ. شیرین ماما زه خو دا سګرټ وهم. خواري کوم چې د دې نه هم خدای جل جلاله خلاصی راکړي. خوشحاله شوم. آفرین چې خواري وکړې خامخا ترې خلاصېږي. مرګ په سود ناول قدرمن اورېدونکو دا وه د ناول 8مه برخه. تر بلې برخې په لوی څښتن تعالی سپارم. ښاد او آباد اوسئ.